نازي نو کو پچرتا تاسو په دوامدار شکل باندې دی خراب نسل نه کار واخلي در دې بایز ګرځي چې خراب وي نه کار واخلي دا غي معلومات نه مونږ مخکې په دیاړه باندې یو پوس کړی چې باغی کې مونږ جینومیک وایان جینومیک پروان وایان پروان وایان او نامعلوم وایان چې دی د دې پاړه باندې کافی معلومات ورکړی تاسو کولای شئ چې دا د نزینو وګورئ نو دوه خبرې دي اول د غواګانو بلاربول چې دي دا ضرور دي دویم چې دی د ښه نسل انتخاب دی که تاسو غوا د خراب نسل نه بلاربه کوي یا خراب ذات نه بلاربه کوي غوا خو به بلاربه شي خو څومره وخت به تاوان وکوي مثلا نه میاشتې د مور په ګیټه کې صحیح شوه نه میاشت څومره نه میاشتې دغه بچی د مور په ګیټه کې زه به دا د قلم په واسطه نښه کړم دا خو سه د مور په ګیډه کې څو میاشتې نه میاشتې صحیح ده دیارلسمه میاشت باندې مثال درکړم دې ته الکا کیږي د خوسۍ ته بیا وروسته چې دی تقریبا یولس میاشت نه میاشتې نور انتظار وباسي نو تقریبا چې کله یو خوسۍ د اولې ورځې نه تاسو الکا کوئ دا دوه څلوېښت میاشتې وخت نیسي تر څو څه وشي یا درې نیم کاله وخت نیسي تر دې پورې چې تاسو کله یو الکا کوئ او د هغې د دې الکا نتیجه وځي او هغې نه به څه جوړېږي یوه خوسۍ ته جوړېږي او هغه خوسۍ بیا شوده کوي نو که چېرته تاسو خراب نسل انتخاب کوئ دا د دې بایس ګرځي چې په راتلونکي کې د شودو اندازه هم غیر معلوم وي د غوړو اندازه هم معلومه نه وي پخې به سره کم وي بدن به سره کم وي د مرض په مقابل کې دا کومه مقاومت چې دی دا به څنګه وي هیڅ معلومات دې نه کیږي نو په دوامدار شکل باندې چې دی نسل چې دی دا د پلار نه اصلاح کیږي یوازې دې ته موږ ګورئ چې د دې غوا د دې غوایا بچی غټ راځي د دې غوایا بچی وړکی راځي بلکې دې ته هم وګورئ چې آیا دغه غوایا چې دی دا د دې خصوصیت انتقال کوونکی دی که نه دی دا راتلونکی نسل د خپل خصوصیت دا انتقالی که نه انتقالی ځکه خصوصیات چې دي دا د پلار نه انتقالیږي نسل د پلار نه انتقالیږي د پلار نه اصلاح کیږي وبخئ که چېرته پلار ضعیفو خصوصیات ولري نو راتلونکي غوا چې ده هغه څنګه کیږي هغه نه غوا کیږي موږ ډېر زیات فارمونه لیدلي دي چې هلته غواګانې پنځوس کیلو څلوېښت کیلو شپېته کیلو غواګانې خلکو د خارج نه راوړي دي بیا داسې غوایا ورته ورکړی دی چې د هغه ظرفیت نه دی معلوم هغه یو ځای کړی دی درې نیم کاله بعد داسې یو بچی راغلی دی چې مور یې شپېته کیلو شوده کول بچی شل کیلو شوده نه کوي داسې ډېرو ځایونو کې موږ لیدلي دي چې مثال درکړم غوا څلوېښت کیلو شوده کوي لورې شل کیلو شوده هم نه کوي او هغه غوا بیا په دویم ځل او په درېیم ځل باندې چې دی پاتې شوی هم نه ده او بلکې د منځه تللې ده نو دا موږ ته دا ښایي که چېرته تاسو یو غلط تصمیم ونیسئ او په دې باندې پوه نه شئ چې تاسو څه کوئ نو دا د دې بایس ګرځي چې تاسو څنګه کوي هغه خپل فارم نه لاس وینځئ که چېرته تاسو اوس یو غلط تصمیم ونیو یو غلط الکام انتخاب کړله نو غوا خو به پلار به شي خو راتلونکی درې نیم کاله چې دی ستاسو د حیوان ارزښت نه معلومیږي چې مثلا دغه غوا دغه خوسۍ چې زه ساتم دا په دې باندې ارزي چې دا ما ته ګټه وکړي ما ته شودې وکړي که ونه کړي ځکه چې دا مثلا غوا خو بلار به شو ته خوشحاله زما غوا لنګه شوله خو دې ته تاسو فکر نه کوئ چې غوا په خپل عمر کې یا څلور لنګونه کوي دا افغانستان په شرایطو کې یا پنځه لنګونه کوي ښه که څلور لنګونه کوي یا پنځه لنګونه کوي تاسو چېرته غوا یو ځل بلار به کړله د دې مطلب دا دی چې د غوا شل فیصده عمر چې دی دا تاسو شی که ضایع که صحیح نه په دویم لنګون کې بیا ورته خرابه ستنه وکړه د دې مطلب دا دی چې پنځوس فیصده هغه کم نسل چې دی دا تاسو شی که هغه تاسو خراب که بیا دغه بد خصوصیت بدبختانه دا تر ډېره وخته پورې په پیړو پیړو باندې چې دی په غواګانو کې پاتې کیږي موږ ته اکثره وخت دلته ډېر زیات شکایتونه راځي وایي چې غواګانې نه بلارېږي غوا کې میکروب نشته الکام په وخت کړی ده پریوان پکې نه دی پات خو خوراک ورته ورکوم ډاکټر صاحب دا ولې نه بلارېږي نو د هغې هغه اساسي خبره دا ده چې غواګانې څنګه وي هغه کومه درجه چې دیزي کې د پلار نه انتقال شوی ده د لورګانو د پلار مولو دا څنګه وي دا پکې ضعیفه وي نو که چېرته د یو پلار نه ضعیفه خصوصیت لور ته را انتقال شي هغه د دې باعث ګرځي چې هغه لور چې دی بیروسته په اسانۍ باندې بلار به نه شي هغه د خپو نه زور لیږي هغه په کلسیم باندې زور لیږي هغې غوا ته که تاسو بیا هر څومره ښه شودې ورکوي هغه هغو اندازه باندې شوده نه کوي بالاخره تاسو دې مجبورېږئ چې څنګه وکړي دغه خپل نسل یا د خپل غوا چې ده دا تاسو خرڅه کوي نو د ټول نه ښه خبره نه دوه خبرې دي چې یو که غواړئ چې په اوږد وخت کې مو فارم د دغه نه ختم شي د
د سقوط نه نجات کی او تاسو سره کوم غواګان چې دی مثلا کتا سره غوا د 40 کیلو شو د پینو تاسو ته د غوښتنه و هي چې هغه د 22 کیلو توان لري داغه معلومات په انټرنیټ کې داغه ضمانتي خلک موجود دي چې وایي چې دغه نسل موږ استعمال کړي په دومره غواګانو د جینومیک ته د جینومیک پروون دی دا مثال در کوم پروون دی دا د کمې کمپنۍ دی دا کوم خود لري موري سمه شو د کړي او لوري سمه شو د کړي ځکه دغه غوا نسل چې دی دا د خپل غوا سره استعمالو ما ته کوم آینده کې کوم لور چې دی غوا راځي خوسی راځي زه باید په ده باندې پوه شم چې هغه څه رقم ده